په مو مې جوړه کې پان کې د حاضر شوه د اوج نه لواسین زرو بي لوبغاړ کپتان ارسلان چټي مې اته نه خې لګولي په مقابله کې د شپږ نه خو فریدګل بابا سره بالکل پسند کې ولاړ د خپل مرګرو سره ډاډ ګیرنه ورکوي بابا فریدګل کپتان ارسلان خپل لومبني غزار د پاره بالکل تیار بالکل بنگلہ دیش تک ایولا گول اور ٹیم لپاره قیمتی پوائنٹ واغستو چی سکور ہے 8 نہ 9 کو